لیونی ما ته قتل نه پوهیدا لیونی ما ته قتل نه پوهیدا چې مینه ورکړم کو ګل نه پوهیدا زه یې کړم در په در په دار یې کړم هغه د مینې په چل نه پوهیدا زه یې کړم در په در په دار یې کړم هغه د مینې په چل نه پوهیدا دا غزل چې کنن په ما سبا پتا سخت ده کنن په ما سبا پتا سخت ده ژوند داسې دی چې په هر چا سخت ده مینه خو کې خو یو خبره واوره مینه خو کې خو یو خبره واوره احتیاط کوه د دې سزا سخت ده مننه مینه خو کې خو یو خبره واوره مینه خو کې خو یو خبره واوره احتیاط کوه د دې سزا سخت ده سخت ده سخت نه بتری دی جی سخت ده سخت نه بتری دی جی چې کوم راشي وایم دا سخت ده ستانه بغیر زندگی هم ګرانه ده ستانه بغیر زندگی هم ګرانه ده ستاسو رجون کول خو لا سخت ده سحر یار د یار ته پوس لورشه سحر یار د یار ته پوس لورشه سحر یار خبري بیا سخت ده